ښه بلا خلک مې لیدلي چې کوشش هم کوي، خو داسې ډېر شته کامیابۍ له سپارش هم کوي. دا خلک مه پرېږدئ، د دوی ارادې سمې نه دي. دوی که لږ شته شو زموږ منځ کې به سازش هم کوي. یو خوا زما په سترګو لاس راکاږي ګورې به نه، بل خوا د خپلو اداګانو نمایش هم کوي. چې څومره غم وي راکوي د خیر وړم به یې، خو آخر انسان یم پکې لږ د ګنجایش هم کوي. د قیوم مخ کې یا خاموشه شه یا باره مزه، ګینې قیوم در باندې بیا به ازمایش هم کوي. ملګرو ستړی مه شئ، په خیر راغلی د یوې بلې خپرونې سره او د یو بل شاعر سره. زه راغلی یم رزړو کلي ته، دا د اشنغر خوره ده. یو بل شازلمی شاعر، ډېر ښه شاعر مې پیدا کړی دی. غوښتل مې چې د دوی سره یو خپرونه وکړو. د دوی خواله راغلی یم. زه یې مننه کوم چې نن د خپل ژوند دغه ساعتونه موږ ته راکړل. زما تر څنګ چې کوم شاعر ناست دی دا دی واحد الله وحید. د دوی نه به نوې شعرونه هم اورو، خو موږ سره اوسئ. واحد الله صاحب په خیر الله ته وایم ستړی مه شئ. ستاسو ډېره زیاته مننه کوو چې تاسو زموږ له دومره وخت راکړو او موږ له راغلی. ډېره زیاته دا د قربانۍ وړ خبره ده او ډېره زیاته مننه کوم. ستاسو هم مننه. وحید صاحب دا راته ووایه چې لکه مزدوري څه کوئ؟ مزدوري په دې حال کې چې دی نو زه اوس فلحال د رکشه چلوم، یعنې چنچي چلوم، په هغې سره د خپل کور چې دی نو حال ځای وخت چې دی نو تېرو او په هغې باندې دیاړي کوو. نور داسې لا فلحال سم په لاس کې شته دی نه. کتاب هم شته؟ کتاب هم نشته. ولې؟ بس دا څه د غربت د وجې نه څه کېدی شي داسې چې موږ نشو کولی. مطلب کمزوري د غریبي ده. کمزوري ده بالکل. د هغې د وجې نه کتاب وس نه لرئ؟ نه لرو، وس نه لرو. الله دې وکړي چې ستاسو کتاب راشي او دغه وس دسته له خدای پاک درکړي. وحید صاحب زه وایم چې نورې خبرې ونه کړو او چې زموږ څومره کتونکي دي هغوی هم تاسو نه شعرونه واوري او موږ یې هم واورو. ولې نه چې تاسو راغلي ستاسو انشاءالله امیدونه دي د خیره سره پوره کوو. ولې نه د غزل نه مخکې یو څو شعره دي. وایي د پښتنو لویه جرګه کې دا تړون شوی دی، د پښتنو لویه جرګه کې دا تړون شوی دی، د امن غږ راته په ژبه د پښتون شوی دی. د پښتنو لویه جرګه کې دا تړون شوی دی، د امن غږ راته په ژبه د پښتون شوی دی. او خوب مې لیدلی چې رښتیا که به دروغ وخیجي، خوب مې لیدلی چې رښتیا که به دروغ وخیجي، زمونږ په کور کلي کې، زمونږ په کور کلي وطن کې ډېر بدلون شوی دی. خوب مې لیدلی چې رښتیا که به دروغ وخیجي، زمونږ په کور کلي وطن کې ډېر بدلون شوی دی. او د پښتنو جنازې ډېرې موږ په اوږو یوړلې، د پښتنو جنازې ډېرې موږ په اوږو یوړلې. او جنگ ته د پای ټکی ږدو، د زړه چاودون شوی دی. جنگ ته د پای ټکی ږدو، د زړه چاودون شوی دی. وایي باغ ته د ګلانو زه پخپله به ګلاب شي، او ساس کې تشه جوړ پخپله به دریاب شي. باغ ته د ګلانو زه پخپله به ګلاب شي، او ساس کې تشه جوړ پخپله به دریاب شي. او ته به د پښتو په هر یو توري باندې پوه شي، ته به د پښتو په هر یو توري باندې پوه شي. وی که په طلب د هوښیارتوب ته به کامیاب شي. دا بیا ووایه. ته به د پښتو په هر یو توري باندې پوه شي، او وی که په طلب د هوښیارتوب ته به کامیاب شي. مننه کوم. او هر محفل کې کینه په خپل سوچ د فکر ټال شه، هر محفل کې کینه په خپل سوچ د فکر ټال شه، یو ورځ به سړی شي په سړو کې به حساب شي. او ځان ته به هوښیار نه وې که ډېر سادهګان وینې، ځان ته به هوښیار نه وې که ډېر سادهګان وینې، دا لویي ونه کړي که نه نور به هم خراب شي. ډېر ښه دی. دا بیا ووایه. وایي ځان ته به هوښیار نه وې که ډېر سادهګان وینې، دا لویي ونه کړي که نه نور به هم خراب شي. او ته به هم محفل ته ډېر خواږه رنګونه راوړې، ته به هم محفل ته ډېر خواږه رنګونه راوړې، ناس به مشران وي بیا به ته ورته خطاب شي. او وحید لا پوره نه یې د ژبې په الفاظو، اله به شي ماهره چې کتونکی د کتاب شي. ډېر ښه دی. وحید لا پوره نه یې د ژبې په الفاظو، اله به شي ماهره چې کتونکی د کتاب شي. ډېر ښه دی. دا چاربیته ده جي. وی لاړه زمانه یې سهره یېره شوه، زما بچی به کور ته کله راځي، او دا د بهر مسافرو وخوړو کله به تنګ شي چې په خپله راځي.
دا د مور د زړه ارمان دی وایي لاړه زمانه یې سیره یېره شوه او زما بچی به کور ته کله راځي او دا د بهر مسافرو وخوړو کله به تنګ شي چې په خپله راځي او رانه د ډېرو مودو ورک دی چرې پسې د غمه لیونۍ نه شمه په فاصلو رانه بېشک دی لرې د زړه د درده سپېلنۍ نه شمه وایي رانه د ډېرو مودو ورک دی چرې او پسې د غمه لیونۍ نه شمه په فاصلو رانه بېشک دی لرې او د زړه د درده سپېلنۍ نه شمه مور یم زړه مې اخر خوږ شي پسې او بلها غمونه مې دې زړه له راځي مور یم زړه مې اخر خوږ شي پسې بلها غمونه مې دې زړه له راځي او دا د بهر مسافرو وخوړو کله به تنګ شي چې په خپله راځي وایي زړه مې راډک شي په ژړا شمه زه زما د زوی عمر به څنګ تېرېږي چغې وهم لکه وړه شمه زه او لویه واړه رانه په څنګ تېرېږي وایي زړه مې راډک شي په ژړا شمه زه او زما د زوی عمر به څنګ تېرېږي چغې وهم لکه وړه شمه زه لویه واړه رانه په څنګ تېرېږي په ما غوټه راځي بېهوشه مې کړي هم ستا په وجه په ما ګله راځي په ما غوټه راځي بېهوشه مې کړي هم ستا په وجه په ما ګله راځي دا د بهر مسافرو وخوړو کله به تنګ شي چې په خپله راځي وایي ما چې رخصت کړو زه خوشحاله ومه ما ویل ډېرې به پیسې وګټي بیا یې دیدن پسې لیواله ومه قرض چې خپل لا د ویزې وګټي زما په جون به کور ته راشي که نه زما په جون به کور ته راشي که نه او د مرګ نه بعد به مې بیا سله راځي دا د بهر مسافرو وخوړو کله به تنګ شي چې په خپله راځي بچیه غم او جدایي منځ کې ده چېرته بېځایه لوفري ونه کړې تا ته د عمر تنهایي منځ کې ده موږ له حرامه مزدوري ونه کړې او وحید زړه اکثر د مور جړیږي وحید زړه اکثر د مور جړیږي او په شړق خندا یې کله خوله له راځي دا د بهر مسافرو وخوړو کله به تنګ شي چې په خپله راځي وایي باران قهر او عذاب کېدلی هم شي رحمتونه په ثواب کېدلی هم شي په جهان باندې که شپه ورځې تیاره شي بندېدل توبه تواب کېدلی هم شي او کله نور چې د مغرب نه راوچت شي کله نور چې د مغرب نه راوچت شي دا په وجه د نقاب کېدلی هم شي او ډېر به ځان ته د بزرګ په جامه ګوري ښه عمل اکثر خراب کېدلی هم شي دا به ووایه او ډېر به ځان ته د بزرګ په جامه ګوري ښه عمل اکثر خراب کېدلی هم شي او ډېر نازونه د دنیا په خوږو مکړه په محشر کې به حساب کېدلی هم شي ډېر ښه دی یاره دا خو یو لس ځلې ووایه ډېر نازونه مننه ډېر نازونه د دنیا په خوږو مکړه او په محشر کې به حساب کېدلی هم شي او خنداګانې خوشحالۍ بې ځایه مه کړه دا خندا یو بد اسباب کېدلی هم شي او دا په مړي چې د سترګو اوښکې توی شي قبر مړي ته سهراب کېدلی هم شي او ای وحیده د څو ورځو زندګي ده تېرولې په محراب کېدلی هم شي وای غم دې پناه شي خوشحالۍ ته هرکلی وایم او ډېر جړېدلی یم خزان ته هم سپرلی وایم غم دې پناه شي خوشحالۍ ته هرکلی وایم ډېر جړېدلی یم خزان ته هم سپرلی وایم په ما راغلی دی اکثر په زړه زخمي یم او چاته پر یاد وکم او چاته اسویلی وایم او ما سره بدو کې هر چا خپله خواري کړې ده هر چا خپله خواري کړې ده آخر پښتون یم بیا هم ځان ته ننګیالی وایم ما سره بدو کې هر چا خپله خواري کړې ده آخر پښتون یم بیا هم ځان ته ننګیالی وایم او ولې زما په کور کې دومره ماشومان قتل شو خدای دې په تا راولي غم دلی وایم ګناه راوښایه آخر چې ګناهګار پسه یم د زړه په درد چې زما راکړه خوشحالۍ وایم او د قوم بچو له دې د امن مدرسې جوړې شي وحید ټولو ته پیغام درورولۍ وایم باجوړ ته په چکر ځم لوی مامون مې کلې کور دی څومره ښکلی مازدیګر وي د زخمي زړونو ټکور دی باجوړ ته په چکر ځم لوی مامون مې کلې کور دی څومره ښکلی مازدیګر وي د زخمي زړونو ټکور دی او هلته ښکلې هواګانې هلته ښکلې چنارونه هلته څه ښکلې فضا وي هلته لارې ګودرونه د زخمي زړونو قرار وي د ګلونو پکې زور دی څومره ښکلی مازدیګر وي د زخمي زړونو ټکور دی دا د خټو قلاګانې دا د مینې اداګانې دا د خور تندي خندا وي دا د لاسو پړقاګانې
دا د خټو قلاګانې، دا د مینې اداګانې، دا د خور تندې خنداوي، دا د لاسو پړقاګانې، دا زمونږ په غوږ چې لګي دا د خوړ د اوبو شور دی. دا زمونږ په غوږ چې لګي دا د خوړ د اوبو شور دی. څومره ښکلی مازدیګر وي د زخمي زړونو ټکور دی. وی باجوړ کې مشران وي د شملو ښایسته ځوانان وي. باجوړ کې مشران وي د شملو ښایسته ځوانان وي، او کړي د غر عمره خبرې کاڼي کرښې په جهان وي. او ای وحی د باجوړ خو د ښایسته غرونو په لور دی. ای وحی د باجوړ خو د ښایسته غرونو په لور دی. او څومره ښکلی مازدیګر وي د زخمي زړونو ټکور دی. باجوړ ته په چکر ځم لوی مامون مې کلی کور دی. څومره ښکلی مازدیګر وي د زخمي زړونو ټکور دی. څومره ښکلی مازدیګر وي د زخمي زړونو ټکور دی. ډېر ښه دی، ډېر ښه دی، او ډېر ښه وحید صاحب، الله م ژوندی لره، او ستاسو ډېره زیاته مننه د وخت راکولو. آباد اوسئ جي. ډېره زیاته مننه، خوشحاله اوسئ.